د ورو را پاسېدلې او خپل خور سره یې دغه زنا او بدکاري کړې ده چې خور یې بیا د هغې خلاف رپورټ هم پولیسو سره درج کړی دی او ویلی دی چې ما سره مې رور دغه بدکاري کړې ده او زه غواړم چې زما رور گرفتار کړی شي او سخته سزا ورته ورکړی شي. دا رپورټ یې د مدین په تاڼه کې پولیسو سره جمع کړی دی چې د دې ټسټونه هر څه هم شوي دي. د هغې نه بعد د دې رپورټ جمع کړی شوی دی او د هغې رور خلاف یې پولیسو علي ځلې شروع کړې دي او د هغه د نیولو دپاره ډیر کوشش روان دی او کیږي. قدرمندو ملګرو خپل خلکو سره داسې کوي چې خپل رور راپاسي او خپل خور سره بدکاری کوي نو د پردو نه به څوک څه ګیلو کی او سبا د پردو څوک به دوایي چې خپل رور هم داسې کارونه خپل خور سره کوي. قدرمندو ملګرو د دې خور وینا ده چې وایي چې زه مې رور په چکر راوستوم. چکر لا راغلو مونږ ډیر ځایونه او قتل خو آخر شپه زمونږ د مدین په هوټل کې راغلله چې مونږ دلته پاتې شو او زمونږ شپه راغلله. وایي چې رور مې یوه کمره ونیوله او مو رور مې په یوه کمره کې راغلو. هغې دا هم ویلی دی چې هغه کمره کې مې مورو رو او رو مې ما سره د شپې دغه بدکاری هم په زور زبردستی باندې وکړله. هغه وایي چې د دې کې ورځ دوه درې هم تیرې شولې خو ما دا حل چاته نه ویلو چې آخر مې هم خپلې خور ته وویلو چې ما سره خور رور دغسې کار وکړلو. هغه وایي چې ما ته مې خور دا هم وویل چې ته د هغه خلاف رپورټ درج کړه چې هغه ونیولې شي. ولې چې تا سره یې دومره بد کار کړی دی. هغې ورته هم ویلي چې دا خو زمونږ رور دی چې دې تا سره داسې کار کړی دی. بیا یې خور او دا راغلی دي او رپورټ یې هم درج کړی دی د مدین په تاڼه کې. د هغې اوښې هم ویلي دي چې دا یو غریبه جنۍ ده ځکه چې مور او پلار یې هم نشته دی. یو رور یو دغه رور یې دی او خور یې ده او دغه رور ورسره هم دغسې بدکاري یعنی دغسې غلط کار وکړلو. قدرمندو دوستانو الله دې ټول مسلمانان د داسې حالاتو نه او د داسې کارونو نه وساتي. ځینې خلکو باندې خواهشونه او دا نفس داسې زورور دي چې هغې خپلو او پردو ته هم نه ګوري او دغه بدکاري ورسره کوي. الله دې وکړي چې دا کس زر تر زره گرفتار کړی شي او سخته سزا ورته ورکړی شي.